بسم الله الرحمن الرحیم د پیج ډېر درنو خوږو ملګرو سلامونه نیکې خیلې او احترامات زه ستاسو ورور محمد اسحاق امید د الله تعالی نه ښه ساتم چې تاسو ټول به روغ جوړ یې د کالو خان لاره او پلار آباد ښایسته سولنجر کلی د امجد علی او اسد علی په فرمایش سولنجر کلی ته روان یو نو راځه تاسو را سره هم په دې چکر کې شریک شئ مرګرو بیا هغه خبره چې پښتانه د دنیا خوشقسمت ترین قوم دی ځکه چې الله تعالی ول د ښایست او سرسبز و شادابه په لحاظ ډېرې اوچت علاقې ورکړي دي ښکلې ځمکه او ډېرې اوبه نو دلته هر قسم فصل کرل کیږي او زرغونېږي تاسو به په لاره د کالو خان د لارې مقبره او شاملات ګراوند هم لیدلی د کالو خان د لارې مقبره چې د بابا خیلو بړیسو بیسودانو او بارام خیلو مشترکه مقبره ده په دې مقبره به ځان له یو سپیشل ویډیو جوړو ځکه چې په دې مقبره کې ډیر مسایل دي د شاملات ګراوند چې د یار حسین شاه زلمی دلته مختلف گیمونه کوي د مازیګر دا ګراوند پورا آبادی زما مسافر رونا کمو چې دلته گیم کړی دی نو په کمنټس کې ضرور د دې ګراوند په حواله موږ سره خپله تجربه شریکه کړي سولنجر چې دې ته سیرو او قاضی آباد هم ویلی شي یو وړوکې شان محله ده خلک یې ساده باده زمیندار خلک دی ټول یو بل سره ډېر په مینه او محبت سره ژوند کوي که په چا غم راغی نو ټول دغه غم لکه د خپل د کور غم ګڼي او هم دغه شان خوشحالی هم د یو بل سره شریکې مانځي دنن نه تقریبا او اندازتن 50 یا 60 کاله مخکې دلته قاضی محمد بابا راغلی او آباد شوی و دلته باغوان او تناول قومونه آباد دي د حاجی پیروز خان کاکا حاجی میراج خان کاکا حاجی زیلب خان کاکا حاجی زرغون شاه کاکا او حاجی روح الامین کاکا دا سیمه واقعی چې ډېره ښایسته او زړه راښکونکې سیمه ده د بنده پکې طبیعت خوشحاله شي مینوالو د ډېر خوندور چکر نه پس زمونږ د سولنجر کلي نه واپسي وشوه زه د امجد علی او اسد علی انتهایي مشهور یم چې ما له د دې سیمې د چکر د لګولو دعوت راکړو تاسو تمام کتونکو مرګرو ته خواست چې ویډیو ضرور واند شیر کړئ او کمنټس خو په ضرور او لازمی کوئ حسب دستور د ویډیو اختتام د دې دعا سره کوم چې الله تعالی د پښتانه او د پښتنو د علاقې تل حاده او آبادی لري آمین د الله تعالی په امان